او یو بار د الله په شهرو کې ګلونو په محفل کې لکه بل پاتې کېدو ګلونو په محفل کې لکه بل پاتې کېدو زما د زړه ګلشن کې یو بل پاتې کېدو زه په خپل ناز کوم حیران د ځان ورک د غټو غټو سترګو یې بل پاتې کېدو يا دليل شو تيوب بن سرى بخطلك بجلو